ديز کې مسله دا بیانېږي چې طلاق ورکوي نو بیا به شرعي طلاق ورکوي. شرعي طلاق صحیح طلاق چې کوم قرآن او حدیث کې راغلی هغه به ورکوي، نو هغه بیا یو څو خبرې ځان سره یادې ساتي. صحیح طلاق هغه طلاق دی چې هغه په حیض کې نه، په حیض کې طلاق نه واقع کی. صحیح خبره ده، صحیح طلاق هغه دی چې هغه په حیض کې نه، په حیض په ورځو کې به ښځې له طلاق نه ورکي. ولې؟ ځکه چې عدت ګډوډ کیږي. اوس د کومې زنانه چې حیض راځي د هغې عدت څومره دی؟ درې حیض دی. او دې سړي ورله په حیض کې طلاق ورکو، اوس که ورسره دا عدت شمار کړي، دا اولنی کم کې چې ورله طلاق ورکړي دا شمار کړي، نو باقي ورته دوه پاتې شو. کمې لپاره دا ورسره شمار نه کړي، نو باقي درې شو، ټول څلور شو، عدت ټول ګډوډ شو. نو په حیض کې به طلاق نه ورکي. دویم، د حیض نه بعد به هله طلاق ورکوي چې په هغه پاکوالي کې ورسره تا کوروالی نه وي کړی. د دو حیض په منځ کې چې کمې ورځې راځي او په هغې کې زنانه پاکي د بیمارۍ نه، په هغې کې طلاق ورکولی شي، خو په شرط د دې چې تا ورسره کوروالی نه وي کړی. ځکه چې کوروالی نه وکړو نو کیدای شي د هغې حمل جوړ شي، نو بیا به کمې عدت تېروي. د ماشوم د پیدا کېدو پورې به عدت تېروي، که درې حیض به تېروي، بیا به کشمکش کې شوه خبره. نو په هغه پاکوالي کې، په هغه پاکوالي کې به ښځې له طلاق ورکوي چې په هغې کې د ورسره کوروالی نه یې کړی. او په دې باندې دلیل دی په صحیح بخاري کې دا حدیث دی، عبدالله بن عمر رضی الله عنهما خپلې بیبي له طلاق ورکړی په حیض کې، د حیض په بیمارۍ کې. او رسول صلی الله علیه وسلم ته چا وویل چې هغه طلاق ورکړی دی؟ چې رسول صلی الله علیه وسلم مره دته امر وکړي فلیراجع د ښځې د واپس راولي، ثم ليمسكها بدل خزن سرساتي حتى تطهر تدريج باكش لقد حيز بوروز كده كان كده حيز تلاج لا خزن باكش، ثم تحيض بيدي بحيز رشي ثم تطهر بيدي باكش نكله كده حيز نبات باكشي، ثم ان شاء امسك بعده وان شاء طلق قبل ان يمس لك بيدي غوار جزان سرساتي ساتيري او كانت طلاق وركين طلاق دوركي مخ كده دين جده وسر كورواله وكي كورواله وسر نك په دغه پاکوالي کې ورسره کوروالی نه کړي. چې کوروالی نه کړي به یې طلاق ورکړي. بیا رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي فتلک العده التي امر الله ان تطلق لها النساء، نو وایي دغه عدت ته چې الله یې په قرآن کې خبره کړې ده، لیکن دلته فطلقوهن لعدتهن، نو هغه دا مسله چې الله سبحانه وتعالی بیان کړې ده. په دې ځای کې که د چا په زړه کې دا تپوس راشي چې دا خبره ولې شریعت یې ښودلې چې په دې وخت کې به نه ورکوې، په حیض کې به نه ورکوې، او په هغه پاکوالي کې به طلاق نه ورکوې چې کوروالی دې ورسره کړی یو، نو د هغې یو وجه خو بیان شو چې عدت واضح وي. دویمه وجه د هغې دا ده چې شریعت موږ له موقع راکوي بار بار. اوس یو سړی دی، غوسه دی، غوسه په کنټرول کې نه ده، طلاق یې ورکوو خو پته ورته ورکوي چې ښځه په حیض کې ده، اوس غلی شو، ورو موقع ملاو شو، د هغې به طلاق نه ورکوي. یو سړی غوسه شو، نږدې و چې ښځه طلاق ورکړه، پته ورته ولګېده چې ښځه پاکه ده، د حیض نه خو ما ورسره کوروالی کړی، بیا غلی شو. نو د الله سبحانه وتعالی په هر کار کې حکمت، د شریعت هره خبره د حکمت نه ډکه. نو ځکه دا وخت مقرر کړی، ځکه دا شرطونه مقرر کړي دي، او ځکه دا مسله دې چې مقرر کړی ده. د طلاق لویه مسله باندې زموږ غالبا پښتانه هغه نه پوهېږي. دا مسلې قیمتي مسلې ځان سره یادې ساتي. هېڅ زموږ په د ژبې په سر باندې پروت ته، ته به درې کانو طلاق یې دا کوم ځای د ژبې په ریسه ډېر وخت پکې نه لګي. معمولي غوسه په کار ده، بس اوبه راوړه، لیټ شوه ښځه، ته به درې کانو طلاق یې. ښه، نو دې ته وګوره، اول دغه مسلې انشاءالله راځو چې درې کانو طلاق کېږي که نه کېږي. دویمه مسله دا ښځه د حیض بیماري کې ده که نه، درېمه د ښځې سره ته کوروالی خو نه یې کړی. دې مسلو ته به کې نه ګوري، خو به دغه ژبې په سر باندې پروت ته به درې کڼو طلاق کوي، بیا ګرځي به دې مولیانو پسې. موږ به څو څو راشي دا مخ به دیسې کې، ته به وایي چې دا چې د یتیم او مسکین سړی یې. بس نو په هغه ټایم کې، په هغه ټایم کې درته یاد نه و، د الله په دین پورې ټوغې کولې. انشاءالله دا مسله به مخکې راشي. ګوره، اولنی طلاق د ځینې بعد رجوع کی، دویم طلاق د ځینې بعد رجوع کی، دریم طلاق د هغې نه بعد رجوع نه کی. نکدی دری حیز کی دن نا
یوزنه حیز رازی دغه درې حیز عدت ته یوزنه حیز نرازی عمر زیات ته عمر کم دغه به درې میشتې عدت پر درې میشتې درې حیز کې دنه د خاوند د خزه مجانن واپس کول شي مجانن ان په غزور نکاح کې به واپس کړي او قبل پر د عدت ختم شي او د خزه لاړ شي پلر کورت ورسته به سړی بزړه کې راشي چې د خزه بیا راولم نو بیا به نوی نکاح کوي او غزور ما را خزه ته پاتې شو اوس په نوی نکاح کې بل مهر یې دی په دې مسله باندې ځان پوه کړه اولنی طلاق او دویم طلاق هغې نه بعد درېیم طلاق نه بعد نه کېږي نو درېیم طلاقو دې مسلې ته به اشاره وکړو دا خبره ځان سره یاد ساتئ چې درې طلاقه د په یو ځای ورکول د الله سبحانه وتعالی په دین پورې مزاق کول دي حدیث کې راځي امام نسائی رحمه الله راوړی دی غوږ کې دی وایي اخبر رسول الله صلی الله علیه وسلم عن رجل طلق امرأته ثلاثة تطليقات جميعا رسول الله بمخ یو کس خبرو کې رسول الله پلانی خپل خزل درې طلاق به یو ځای ورکړي ته به درې کڼ طلاق ته طلاق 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 دا بس به کیسه ته سل پیری طلاق او ته پنځوس پیری او ته لس پیری طلاق رسول الله ذکر دې خبرې پته ولګي فقام غضبان رسول الله به سخت غوسه شو او به دا خبره وکړه ایلعب بکتاب الله د الله په کتاب پورې دا خلک لوبې کېږي شرک وانا بین ظهورکم و زخره تاسو سره یم تاسو دا کیسې شروع کړه یو صحابي په کې دا وایي رسول الله مل امر راکړه چې مړې کړه چې د الله په کتاب پورې ټوکې کړي دا ګپ دی درې طلاقه په یو مجلس کې د یو صحابي په یوه دلیل یو خو بې دا دلیل دی الله الطلاق مرتان دو پیری چې الله وي طلاق ورکړي اولنې هغې نه بعد دې رجوع وکړه بیا دې بل ورکړو بیا دې رجوع وکړه نو د هغې نه بعد الله به دا مسله بیان کړې وي که درېیم دې ورکړو نو بیا نه واپس کېږي یو سړی راغې وایي چې ته په درې کاڼو طلاق یې نو شریعت چې کوم عدت ګرځولی دی او په هغې کوم حکمت ته هغې ختم کړو که ختم یې نه کړو ختم موقع ختمه شوه که نه د ښځې بیا واپس کولو چې کوم شریعت ورته موقع ورکړې ده هغې ختمه کړه نو شریعت دا عدت ورکړی دی لپاره دی چې طلاق یو ورکړی کېږي درې دوه څلور دا نه ورکړی کېږي په یو ځای د دې دپاره شریعت دا عدت ورکړی دویم دلیل بې دا دی حدیث کې راځي عبدالله بن عباس د نومه حدیث دی او په صحیح مسلم کې روي کان الطلاق على عهد رسول صلی الله علیه وسلم و ابي بکر و سنتین من خلافه عمر طلاق الثلاث واحده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په خلافت کې د عمر رضی الله عنه په خلافت په ولید وکالو کې درې طلاق دا یو حساب دی ګورو د رسول الله په زمانه کې یا رسول الله وو هغه درې طلاق یو حساب ول فقال عمر کله چې عمر بن خطاب رضی الله عنه وکاله خلافت د ګلغه نه بعد دا خبره وکړه ان الناس قد استعجلوا في امر قد كانت لهم فيه انا لخلقو د طلاق نه ګب جوړ کړي او هر سړی وی چې ته فدريب كانوا طلاق أو تدريب إلى طلاق فلو أمضيناه عليهم فأمضوا عليهم وإذا بس تشوك دريب إلى طلاق وركي يعني تشا دريب طلاق بيوزي وركو دا بدري سايبي ندع عمر داني وسياسي في سلا كريو دا دي دفارج خلق دا طلاق نسيشي خلق دا طلاق نمانيش خود رسول الله بزمانه كي جي كما طريقه أبو بكر صديق بزمانه كي جي كما طريقه دا عمر داني دور خلافت اولنی دو کالو کی طریقہ داو چی دری طلاق دا یو اسو ابی یو شماری نو یو مسئلہ دا شو دا دی سر دو مسئلہ جی ترلے شوی دا او زمان پا ملک عام دا دری طلاق ورکی وی تب دری کانو طلاق بیا مولی سے پسی ورش نو اس دا دری طلاق و نبات خدا خزا دی سری تو واپسی نیشی کولا دا خبر اللہ پا قرآن کی کرے فلا تحل له من بعد حتی تنکح زوجا غیرہ چې دریم طلاق دې سړی ورکو نه دا غینه بعد د خزه دې سړی ته نشي واپس کېده دا هغه وخت پوری چې سو پوری په خپل مرزي باندې بل خاون سره واده نه کړي په خپل مرزي او هغه خاون په خپل مرزي نه پرې خوندي نو کې یو خزر خاون له دریم طلاق مول ورکو او هغه به سوخ بعد بل سړی سره په خپل مرزي واده وکړو به سوخ بعد ولا سړی طلاق ورکو نه دا اوس اخر سره نکاح کولای شي زمونږ په ملکی مولیانو صاحبان ولا حلال را ویشتی ده ویشی جلو که حلال او که یو نیک سره ویو گوره نه
نیک سړی سره د شپه تیره کړي. زه دې ته بېغیرتوب او بړواتوب وویل چې سړی دروازې نه بهر انتظار کوي او ښځې بل سړي پسې یو شپې لېږلي. تب کم شریعت کې دا خبر راغلی؟ حالانکه حدیث کې راځي امام ابو داود رحمه الله راوړی رسول صلی الله علیه وسلم لعن الله المحلل والمحلل له، هغه سړي د الله لعنت څوک چې دا حلاله کوي، یعنی په چا پسې چې دا ښځه بولی، او په هغه سړي د الله لعنت چا چې دا خپله ښځه بولی، په دواړو لعنتیان دي. په یو حدیث کې راځي امام ابن ماجه رحمه الله راوړی رسول صلی الله علیه وسلم الا اخبرکم بالتیس المستعار، د کرایي پیسره ته ونښیم د کرایي پیسه صحابه ته رسول دا کوم پیسه دی د کرایي دی؟ رسول صلی الله علیه وسلم دغه دی خلک چې ښځې بوځي حلالې لپاره د کرایي هغه سنډه دی نه دم د ځانه دغه قیسې کوي، بلکې باقاعده دا خبره کوي چې زموږ سره ښه نیکان خلک شته، او په دې مسلو کې ډېر خلک بیا په دغو پسې راځي، په اهل حدیثو پسې راځي طلاق په مسله کې، ځکه زموږ د طریقه ما پسې ډېر خلک طلاق په مسله کې راځي. زه ته څه کم مذهب باندې مذهب خو بس دغه مذهب ده، په دې وخت کې بیا مذهب خو بس دغه قرآن او حدیث مني، د دې نه علاوه چې قرآن او حدیث خبره ورته کوي نه ستا مذهب جدای نه ما جدای. خو چونکې اهل حدیث د قرآن او حدیث مطابق دا فیصله کوي چې درې طلاقه په یو ځای د یو شمارل کی، نو په دې مسله کې به دوی رایه شي بیا دلته زما مذهب هم دغه دی، او چې جواب دې ورکړو فتوی دې ورکړو بهر ته ووتو بیا مذهب جدای شي، صرف په دې مسله کې. بلکې بعض مولیان صاحبان چې دغوی په کور کې مسله راشي، مثال کې دسې لور یا خور او خانو له درې طلاقه ورکوي، نورو له خوا حلالې کوي، او هغې ته څه وایي چې ته دغه ځکې خوا کې اهل حدیث جومات وګوره هلته فتوی له ورشي، او چې دسې عوام پسې راشي نو هغوی له دې به خپله څه کوي حلالې ولکوي. چې ډېر واقعات پکې راغلي د دې حلالوله بیا عجیبه عجیبه واقعات د دې بېغیرتو خلکو. په پېښور کې دا واقع راغلی وه، یو کس خپله ښځې دغه شان طلاق کړه، درې طلاق ولا به یو ځای ورکړو، او بیا یو مشر سړي له ورکړه به نکاح چې دی به ورسره یو شپه به تېره کړو، د دې کار به روان شو، زموږ کار به روان شي. باقاعدې دې جوماتونو کې د پیرشډ کېنولي، نو هغه وایي چې یو ورځې تېره کړې ده سبا له بجای سړی تللی دی، وایي څنګه؟ هغه ویل ما سړی دي کړي. بیا راشي په دویمه ورځ بیا چې ورغلي هغه ویل صبر وکړی، په درېمه ورځ پسې تللي دي نه د تماچې د لټې چې دی صادر کې دنده اړولی دی، هغه وایي بس کار شوی کار شوی ده، ښځه اوستا ښځه له بوی ځه درې ورځې د هغه سره ساتلې وه، او هغه سبا بل سبا کول خدغه شان. یو واقع دا هم راغلی دی چې ښځې هلک له بولي ځوان هلک هغه ورسره زینا کړې ده، زینا ده هغه ورسره زینا کړې ده، دا ښځې خوښ شوې نه، بس هغه بار چې کوم غریب ولاړ هغه مقې شم پاتې شي، او خزی بیا وی چې څنګه ما په زور زنه واپس کړو، هغه وی چې څنګه زما په زور دا خزا لري، او زما خزا ویل په زور وی طلاق کی چې تاسو ما ته بیا ولا طلاق ورکې، زم د زینې کای شی وکم چې کی طلاق ولا ورکې. الغرض دې کډیر واقعات چې خسر ما شي اشاره وکړه دې بغیرتوب دې طرف ته، الله سبحانه وتعالى څنګه معاشره دې قسمه بغیرتوب نه لري ساتي او پاکې دې الله ساتي. حلالي ملالي دا بشریت کې ولا نشتی، ها یو خزه طلاق شو په دریم طلاق لغین بعد یو سړی بخپل مرزي واغسته، بیا سوق بعد سړی بخپل مرزي طلاق کړه، نبی رسول خاون سره نکاح کولای شي.